بسم الله الرحمن الرحیم نن به مونږه د اپوین د پس سمستر چې کوم دی فنډامنټل اف نرسنګ داغي کوم هیستری چې داغه به مونږ نن ډیسکس کوو چې آیا زموږ سره چې د نرسنګ دا ډیولپمنټ چې دی هغه څنګه شوی دی. په دې ابجکټیوز کې به مونږ چې د نرسنګ په باره کې چې دی آیا د انشنټ په پخوانی وخت کې چې دی کوم ته چې مونږ قدیم زمانه یې په هغه کې د نرسنګ ویلیو سوا یا چې دی د نرسنګ په پخوا وخت کې څنګه خلکو به کولو یا په کلچر په لحاظ چې دی نرسنګ به څنګه دغه کېدو یا کوم هیلتھ کیر سیستم وغیرہ چې ول کنه په هغه کې به څنګه ټریټ وغیرہ کېدو یا نرسان ته په کم نظر کتل یا چې دی په اسلام کې د نرسنګ اهمیت څه دی یا نرسنګ چې دی کله دغه شو یا د نرسنګ سکولونه وغیرہ چې کم دی کله دغه شو یا ډبلیو ایچ او چې دی هغه کله نرسنګ دغه کړو. دین علاوه چې کم دی زموږ سره د نرسنګ ایجوکیشن پروګرامز وغیرہ چې کم دی هغه څنګه سٹارٹ شول او کله کله سٹارٹ شول په کم ځینو کې سٹارٹ شو ول دي. نه علاوه هیستری به موږ چیک کوو چې آیا د پاکستان کې د نرسنګ دا هیستری چې کومه د ایجوکیشن هغه کله زمو سره دغه شوی. نو په پس سلایډ کې دا خبره کوي چې ټریټینګ د سیک از نثینګ نیو پیپل هیو ټو کارډ فار د سیک تھرو آؤٹ د هیستری بیګینینګ ان انسر ټایم. دا خبره کوي چې کوم وګور نو د بیمارانو یا د ناجوړ خلکو علاج کول وایس نوې خبره نه وا. یعنی مطلب کم داخلہ کو گور میں پرے پخانے زمانے کی بم سو دا شورو شورو نہ چکم دے نو پا پورا تاریخ کی سڑے او گوری نو سی چل شیو دے دے خل کو چی دے دا کم چی بہ بیماراں ولن دا ہاگے دے اقبال چی کم دی یا دا او خیال چی دے اغا ساتلے شے دے. د دین علاوه کوم گو گورو ہاو یور دا کنسیڈرنگ دا لانگ ہسٹری اف دا نرسنگ اٹ واز ناٹ بی انٹل پیرلی ریسنٹلی دیٹ نرسز ریسیو ا دا فارمل نرسنگ اف ایجوکیشن. بل دا کدو گورو چپ کم نرسنگ چی دے کا پر تاریخ باندې دی غور وکړي شی او مون گو گورو نو دی وچ مطلب دا ډیر حد پورې کوم گو گونو چې سمره نرسونه یا نرس زیاده غول ناغوت دي سباقیده س تعلیم وغیرہ نو حاصل کړي یا د سی ساده غو سره سا لاري وغیرہ نه ویني سی غټي غټي یونیورسيټیانو ویني سی کالجونو وغیرہ ول چا غو ته په فارمل طریقې سره چې نرسنګ غا ایجوکیشن وغیرہ شی وي. دین علاوه کده وګوري چې اوور د 100 اف ایئرز نرسنګ هیز انډرګون ان ایولوشن ایونچولی ترانسفارمینګ اټ سیلف انټو د ریسپیکټډ پروفیشن وی آل نو اپ ار ټوډے. دی وای کا مطلب مونږ وګورو په هاني د 100 اف ایئرز نه کوم مونږ وګورو نو کوم دا نرسنګ چې دی دے سکے انڈرگون دے مطلب دا ارتقا نہ چھ دے زان سکے را اوڑی یعنی مطلب دے ایولوشن دا کہ یعنی مطلب دا یو خپل زان چھ دے معزز پیشہ چھ دے اغه سر اغه تا تبدیل یعنی مطلب یو نرسنگ چھ دے لکہ دے تا سو دون پ دغه کہ نہ گوری خود اغه وخت نہ چھ دے دا نرسنگ یو دسی پروفیشن دے شدار روان دے رو سکے کی تبدیلی پ کی چینجز پ کی راجی ڈیفرنٹ ایڈوانس ایجوکیشنز پکی راضی ڈفرنٹ تھیسز وغیرہ ڈفرنٹ ریسرچز وغیرہ پکی کی کنا اور نرسنگ آگا اہمیت چی کم دین آگا رو دا کی نو دا آگا دا دے وقت نسے کی گی دا نرسنگ چی دا رو رو را روان دے کنا تا دن روزی پور سرے مونگ تا چی مونگ تا پتا دا آیا چی مطلب زمون سب چی دے دا نرسنگ سنگ شروع شو یا دا نرسنگ ستو یا پاگی کی کم کم سکولون کالجز وغیرہ شو دا ٹول سے پا دی کسا چینجز وغیرہ چی کم راضی یا یو خا پیشا چی خلق وی چاو دا یو نرسنگ یو خا پیشا رو دا دے وقت نسے کی گی زمون سر چکم دے دا اینڈ سینڈ ٹائم نہ چکم دے دا را روان دا واغه مون ټول تا او تاسو ته پته دا چې آیا زمون سر چکم دے نرسنګ چې دے یا دا څنګه چې دے پروفیشن ته راغ شوی دے یا دا نرسنګ چې دے څنګه راغلی دے. دویم چې کوم دی نرسنګ ان اینشنت ټایم کې سره چې ان سم ارلی کلچر د پروویژن اف د نرسنګ کیر واز اسائن ټو د فیمیل بیکاز وومن پرووایډډ د نرشینګ ٹو دیئر اینڈ پینٹس اینڈ اٹ واز ایزیوم دیٹ دے کوڈ بی پرووائڈیڈ دا سیم ٹائپ آف کیئر ان دا سیکر انجر. بل دیر خبر کئی چکم گو گرو پری کم چزم سرا فسٹ ٹائم چکم داغول دا ارلیئر چکم زم سر کم ثقافتن وغیرہ ولیا چکم زم سرا کلچرز ولیا کم مذہب ول نو پاگی کی چکم دے دا نرسنگ دا کم کار وغیرہ چکم دین دای چلو کو دای دی خزول چ دے ورکړل. دا غي وجه دا و چې د دوی دا مطلب و چې کم دا خزه چې دي نو دا زمو سره کم دا شیر خور بچي دا کم کم ماشومان چې دي کم ان پینټ شې دي دا چې دي نو مطلب دا مور د دې ماشومان دا پرورش په خطرې کې باندې کوي په خطرې کې باندې خیال ساتي نه دوم دغه مطلب په دې انسنت نرسنګ کې سیدا کم چې د قدیم زمانه وایو پدې کې د دوه دا مطلب چې کوم غدا خزي چې دا هایر کو نو څنګه چې د شیر خور ماشومانو خیال ساتي نو هم دغه شند به دې سکرې دي بیماران چې کم دی او یا چې کم دا زخمیان دي نو دا به هم سکه هم دغه شند د سی ټایپ اپ دغه چې کم دی علاج باغه سکه دي مریضان ته پرووایډ کوي په دې وجه باندې هغه پریپر کوي خزي چې مطلب خزي چې دا به زموږ سره سي دا به نرسنګ کوي.
ان ادر انشنت سوسايټیز هاو ور د مین ور ډیزیګنیشن بیا کوم گو ګورو نو د دې نه علاوه کوم گو ګورو په دې کې بیا د سی سوسايټیز هم ول د سی سماشری په کې هم وی د سی مذهبونو دغه په کې مول چا غوښتل کو هغه سړی چې کم دی هغه پریپر کول چې مطلب دا سړی چې دوه بس کوي د بیمارانو یا د ناجوړه یا د زخمیان خلکو چې کم دی دا هغه دیکھبال وکړي دا غیر نه دوه مطلب دا دوی چې مطلب کومګه دی پریس دا کم چې موږ سره پریس سوال زموږ سره کم پادریان وغیرہ چې کم دی دو بس کو پدی پادریان چې کوم دار رینو ما وغیرہ چې بول دو با سوال دا پادریان چې دو پر خپل چرچونه کې ناس ونه دی پادریان وس کار کو دو به ایز میډیسن مین به کار کول کسان چې مونږ دې ته دې مطلب دې طبي آدمی نو که تاسو وګورئ چې په خابه دې په دې عیسایان کې بری کې سو بیمار فون دې پادری خو لا بلاړو او هغه ته بناسو بس هغه پیدا خپل خو دې خو دا کول نو دا غیر سره بس کېدو هغه به لکه مطلب دا خپل یو دغه کنه یو خپل سپیریچولی خپل یو یقین او دغه جوړ کو چې بس دا زنده پادری چې دې مونږ بدل زو دا به مخ کې کول کسان چې وسوم دې پادری نه دې دغه خلک زی او دا التا غز ته لاړ شي چې ګناهونه د نوري جي ګنده شان بسو دې ته به میډیسن مین وي دې پادری ان دوی چې مطلب دغه پادریان بس کار کو د منځان دغه به خیالوم ساتو یو روحاني دغه به رهنما به و مطلب روحاني غونتي علاج او دغه به ولا کو دوی چې مطلب کمونګ پرس کی سړی هایر کو ناغه بس کوي هم دغه شان چې دی ایز ا میډیسن مین بوله کار کوي او دا به دا کم بیمار څخه دی داو خیال به ساتي nursing in ancient time came go there was no formal education available in the primitive societies so that the earliest nurses learned the tricks of the trade via oral tradition that were be passed down from one generation to the next generation بل په دې سلایډ کې دا خبره کوي چې کومګه وګورو کوم د پوخانی زمانه چې وایي د پوخانی چې کوم معاشره وي په دې کې دې سه پراپر نرسنګ سه ایجوکیشن وغیرہ نه و چې مطلب خلکو چې دی په هغه دغه باندې دغه کړي وي کنه لکه علاج ولا کړي وي دې سه پراپر لار یا دې سه پراپر وی دغه نو کوم په فرست ټایم کې چې کوم دا نرسان وغیرہ نو چاغو به کوم علاج وغیرہ کو نه بسو یو زبانی غونتی روایت روانو کته تاسو خیالو کوي راوي دا باندې کس وير دا خبره زمانی کې کړي و بیا چې دی یا دا کار چې زمانی کې کړه او بیا دا غنه بعد چې دینو زما پلار به کو بیا چې زما پلار دغه شون دا غنه بعد وځو کوم د دې سو اورل چې دې از ا ټریډیشن دا چې یو نه بل تت لکه زبانی او خبره یو روایت چې خلک یو کې کنه نو هغه سو دو چې وکړه د خلکو خیال دغه ساتو نو دو چې کمی دا کړل کا خلک وای چې پوخانی خلک چې لاغه بس کو چې بخ په خو شو راغنه غو فکر کومان لګول او دا د ګوګل دا دغه چې کم دي د سکین د پاره به د استعمال ول نو دا سې د اورل ټریډیشن دی دا وخت نه روان دی دا به دغه شان سکی رو ترانسفر کیدو به یو نسل نوال د بل نسل ته بسکی رو په دې طریقه باندې منتقل کیدو او په دې طریقه باندې هغه سکو دا چې د علاج وغیرہ به کو او د دین لاوه چې کم دی دوبه پکې بل دا کا دا بل پدیز کې دا یو خبر هم کیده چې مطلب زموږ سره بسو دی also learn how to the nurse patient back to health through the trial and error by the observing other who care for the sick د دین لاوه چې کم دی کم نرسان چې بوله هغه چې بچاله علاج کوونکو په هغه کې بتی هغه له بچاله به علاج کو یا به دا هغه خیال ساتو یا چې کم دا هغه زخمونه ولیا سول هغه له پټي یا سکول نو په هغه کې به هغه سکول دا هغه نه به هم هغه لرننګ کو چې آیا زه په دې طریقه باندې پټي کوم نو دا پیشنټ سمره چې دی حقي یا زه په دې طریقه کوم پیشنټ ته څومره نقصان رسي نو هغه طریقې سو دا غي مشاهده دغه به کولې او دا غي په ذریعہ باندې هم سکو د یو چې کم ځکه پیشنټ لبه علاج کوو نو کپایک بس ایرر راغی یا بس ټرایلز وغیرہ دوه کول یا به پکې ابزرب کول به چې په دې ځکه مونږ کم کار ټیک کړي په دې ځکه مونږ کم کار چې غلط کړل کسان چې پاسټ ایکسپیرینس ته مونږ خپل دغه کو کنه یو ځکه مونږ کار کوو یو ځکه مونږ کار کوو پای کې مونږ ته نقصان وشي بیا چې زمونږ صحیح په بل ځکه مونږ کار شروع کوو مونږ خپل پاسټ ایکسپیرینس ته وګورو چې ما دا وی اختیار کړی و په دې باندې ماته پیدا و او دا می اختیار کړم په دې کې ماته نقصان شونه دغه شان دی بیا څه کو په دې طریقه باندې ماغو د دې خلکو چې دی هغه علاج او غیر دا قصې به سبب کولې بل په څو نرسینګ انسټیټیوټ اند دی ارلیس نرسز یوز دی پلانټ اند هربس ټو دی هیل اند بیلیو دټ ایول سپیریټس اند میجیک کود بی افیکټډ ون هیلث ایلنس واز اوبټین ویو ای ساین دټ سمثینګ واز ډن ان اپر بای دی فرست ارګارد پا دیز نه قبل مونږ وو نو پدیز کې چې دی په پوخانی وخت کې با د حساب چې کم د غول په ابتدایي کې دی په داخبل کور چې کم دا نرسز وغیرہ چول دو بس کول دو بدا بوټي موټي چې کم دی دا غنه به دا جوړي بوټي وغیرہ لکه څنګه چې ما تاسو ته دا لکه فار ایگزامپل پودینی وغیرہ شو یا چې کم دی زمو سره کرکمان شول یا چې کم دی زمو سره ګوګل شول دا وغیرہ به سکو د علاج د پاره به استعمال ور
خو د دې نه علاوه چې کم دی د هغه به دا یقین او دوی چې مطلب دا خیال به و چې مطلب دا زموږ سره چې دی دغه چې دی مطلب دا بدی دغه چې کم دی روحونه چې دی کم هغه چې دی په دې په دې صحت باندې قابل شوی دی یا ځې سا جادو وغیرہ په دې باندې شوی دی سر د صحت چې کم دی دا څه شوی متاثر شوی دی او اکثر چې وکلم پیشن وغیرہ راغ نه کو بس کو بم دقه خبر کو دوی چې مطلب پدې باندې اثرات وغیرہ یادی څه پدې باندې شیطانی دغه دی یا بدای چې چاپی میجیکس وغیرہ کړي کنه هغه بدا لک مطلب دا هیل چې کم دی دا به دې سر پټ چکی کو ته دوی بدغه بیلیف سوچ مطلب دا چې کم دا کس بیمار دی نو یاد ته چته هم سنجوي بوري اتما هغه دغه کنه دا هغه قسی می سي چې دی دوی بدا سوچ کو چې دا خو یاد هغه دلاسه شوی دی یا په چته جادو وغیرہ شوی دی دوی به زیات تر چې بیماران رل نو پدې وجبانی بای دغه کو ندین علاوه کومو گو نو کم دا پادریان وغیرہ چې کوم ولیا چې کوم دا غو کوم دیوتاگان وغیرہ ول کنا نو دوی په دې هم یقین ساتو دوی چې مطلب دا کس په دې وجه بیمار شوی دی چې دا پلان کې کوم دیوتا دی یا دا پلان کې پادری چې په چرچ کې دی جو دا دعوت چې دی هغه ته خپه دی جو هغه ول شراب ور کړو دا هغه دغه جو دی زکه چې دی بیمار شوی دی دا زم سر سو په ارلیس چې کوم دی دا نرسز به دا علاج هم کو او سره به دا قسم سی به په ټوله لټول د دین علاوه چې کوم دی ایجپشن چې کوم ول مصری خلک چې کوم ول هغه د دې په باره کې څنګه کوم مصری خلک چې کوم ول کنه نو هغه د ټول ناولې دا کارو کو چې د مخ کې چې کوم دی علاج وغیرہ شو دا غي ریکارډ یا دا غي سی سپرا پر نظام یا هیلت کیر سیستم وغیرہ سنو نو د سې جل کو ایجپشن چې دوی سره کم پاس ټایم چې کوم دی دوه هیلت کیر سیستم چې کوم دی هغه یې سکو مینټین وساتو او دین علاوه میډیکل یو ریکارډ به ساتو سٹارټینګ اراوند 3000 BC مطلب 3020 کې چې دی ایجپشن مصری وال چې دی هغه حوالدا کارو کو چې هیلت کیر یو سیستمي دغه کو مینټین کو او بیا به چل کو یو میډیکل ریکارډ چې کم دی هغه به ساتو د ځان سره بیا دین علاوه چې کم دی کم د مصریان چې کوم ولیا د مصری چې کم دا معاشره وغیرہ نو دغه په دغه کې چې کم دی اولنی سچلو شو د دې ګولیانو د دواینو وغیرہ چې کم دا غي درجه بندي وغیرہ پکې وکوا ان مطلب دا میډیسنز وغیرہ چې کم دی راغی هغه دغه چې دی کلاسیفیکیشن وکړه کسان چې اوس مونږ وایي دا فرسٹ جنریشن ډرګ دی دا سیکنډ جنریشن ډرګ دی دا تھرډ جنریشن ډرګ دی هم دغه شان چې دی هغه سلو کو دا غي او کیټګری او درجه بندي ولا وکړو هغه قسم چې دا وکړ او د دې علاوه کم دی دا کم خلک چې بنا جوړول دا غو د صحت د پاره سو کول یو مختلف قسم منسوبې وغیرہ جوړې کوي هغه سلو کو هغه منسوبې چې دی هغه مینټین ان مطلب هغه برقرار وساتلې او د دې علاوه چې کم دی کم زخمیان وغیرہ چې ول د کم چې زخمیان ول یا چې کم خلک چې بول لکه فار ایگزامپل یو کس دی هغه چرته یا په جنگ کې یا مطلب دا هغه چرته خپه کټ شو یا لاس کټ شو یا سزګي کټ شو یې نه شو کنه وشلې دو د هغه د پاره اولنی د دې چې دی ایجپشن دوس چې لکو دو هغه سوچر چې کم دی هغه راوستل مطلب د ګنڈلو وغیرہ هغه دغه چې کم دی یا د وونډز کم ریپیرینګ چې دی هغه دو پس ټایم چې دی سٹارټ کړو نو کپ ایم سی کیوز کې راغلل چې مطلب زموږ سره چې دی هیلت کیر سیستم چې کم دی پس ټایم مینټین شوی کله او میډیکل ریکارډ کله زموږ سره سٹارټ شو نه هغه په 3020 کې سٹارټ شو او هغه چا سٹارټ کړو هغه ایجپشن یو ودا کار کړو دریم دا کار کړو چې میډیسن لچل کو کلاسیفیکیشن ورکو د میډیسن او مینټین وساتل هغه کم دغه چې دوه کړې منسوبې هغه مینټین وساتل دین علاوه چې کم دی دوه دا کار وکړو چې دا کم خلک به نا جوړول یا به چا چې کم دی خپې وغیرہ شلې در یا به کټ شي نو پاغه کې د دې دا هغه د ټیکیو د پارشل کړ پیوند کاری چې کوم وای ګنڈل وغیرہ سوچ سټیچز وغیرہ چې کوم خدای هم راوېستل دا سو دا د اغو اغه دغه او د دین علاوه چې کوم دی بلې دا دغه وکړو چې څومره زموږ سره دغه ول د ایجپشن فیزیشن آر بلیو ټو هیو د سپیشلایز ان د سرټن ډیزیز سچ از د انټرنل ډیزیز فریکچرز بون ان وونډز وغیرہ د دین علاوه کومګه وګورنو دوه خدا پینو کاریان او دا پیسې دغه کوي خدا مصران چې کومل دوه د علاج معالجه په ذریعہ کې چې کوم دی چې دا زموږ سره کم د مصریان چې دا خیال به کېدو دا سوچ به و چې مطلب کم مصریان خلک چې دی کم ایجپشن چې دی هغه زموږ سره په دې قسم بیماریانو کې چې دا هغه سره یو سپیشلایزیشن دی پکې مهارت او تحصیل دی مطلب دا ډیر زیات په دې ډیزیز کې سره هغه قابلیت نه کم چې زموږ سره انټرنل بیماریان وغیرہ راځي او کم چې زموږ سره سره دا انټرنل کې زموږ سره کم راځي مطلب فار ایگزامپل یو کس دی هغه اډوکې چې دی مات شو یا دا هغه انټرنل چې کم دی سه آرګن وغیرہ دی پکې سه زخم وغیرہ راځو دا سوال دا ایجپشن چې دی په دې کې دو سپیشلایز ول او د دې علاج چې دی هغه به په خطرې قبانی کولو د دین علاوه چې کم دی گریس وال چې کم دی نو گریس کوم غو غور کم ته چې مونږه دغه وایو دا قبل مسیح چې کم یالو دی چې مطلب د 1509 قبل مسیح کم دی یو یونانی چې کم زمو سرچې دی پلاسپران ولو نو هغه سوي
هغوی چې مطلب دا بیماری چې دا ول راځي دا د انسان او د الله او کم چې دا فطرت دې سر چې دا تعلق چې کم د چای دا غي چې دا تعلق د چا برابر و نو هغه خلک بسې اب ټیکی کړه هغه دې سر تعلق برابر نو هغه بسې اب زم سر خرابي او بیا دې لوچ کم دې دا نور کم خلک چې ول دا غو دا سوچو چې نه کوم گو ګور د یونانی چې کم دغه دی دیوتاګان دی یا کم دیویان و غیره چې دی نه هغه دا سوچ کو چې نه دا صحت او د بیمار چې دا غو پلاس کړي مطلب دا هغه دیوتا دی او دا هغه دیوی چې دا بیماری او دا هغه چې دا هغه کنټرول کوي لکه مطلب هغه پتا باندې بیمار را ول او هغه پتا باندې صحت را ول نو په دې ګریس کې دوه خبرې زموږ سره دغه شوي اولنی کم دغه چې دی هغه دا دغه وا مطلب فلسفران چې کم دی په 1500 قبل مسیح کې کم یونانی فلسفیان چې کم ول هغه دا خبره کول چې د انسان چې نه جوړه کیږي د دې تعلق د چا سره د الله سره دی که انسان د الله سره نږدې نو دا به سي دی به نه نه جوړه کیږي او که دې د کم د پیتر نیچر یادو که مطلب دې د نیچر سره یا کم چې دی مطلب د خلکو سره یا د خدای سره دی چې دې برابرۍ د تعلق ټیک خو دې به برابرۍ کې د تعلق ټیک نه دی بنه جوړه کیږي یو خو په ګریس کې فلسفران دا خبره وکړه او په دې نه علاوه چې کم دی نو دویم چې کم دی دویم خلکو دا خبره وکړه دا غو دا سوچو دا غو دا یقین چې نه دا چې کم زمو سره دا تو چې کم دا خبره کوي دا د سینه دا چې کم زمو سره دا یونانی کم دغه دی دا دیوتاګان و غیره دی دا غو دا بلیپ سو کنه کم نعوذ بالله کم چې دا غو خدایان او دغه ول پاره کې یو دیوتا دی یو دیوی ده پکې څنګه چې مونږه خزه او سړی یادو دي دوی چې مطلب دا د هغه په لاس کې چې بیمار ول او ټیک کول او دا د هغه په کنټرول کې دي او د دې نه علاوه دوی چې لکه فار ایگزامپل کوم غو ګورنو دوی چې مطلب زمون سره یو دیوتاو چې هغه زمون سره مطلب دا اسکلیپیس چې کوم دی نو دته یو نوم ورکړو ګاډ اپ میډیسن نوم ول ورکړو دوی چې مطلب دا سه د یو قسم لا دوايي ده یعنی مطلب دی دا هغه دیوتا چې د سر د هرې بیماری د هرې ډیزیز چې کوم دی دا هغه میډیسن سره موجود دي نو دوی بتل هغه ته بیا کې نه اصل او دا ضروره تا چا پیر به تعویدل را تعویدل وکړه دا غینه به دا کوم چې کوم له شفا د غره کې دا دوایانو دی او تاسو دې دادي دا اسکلیپیس کوم دی ته به ګارد اپ میډیسن وي صحیح ده دا به ام سی کیوز کراځي دا یاد ساتي دا دین علاوه سو دا ګارد اپ د میډیسن ور ډیزاینډ ټو دا کیر پالیسی او دا هم یقین جوړ شو چې دا هم دی او تاسو کوم دی دا زمو د پار سکے دا زمو د پار یو دغه جوړ کړي دی دا یو خپل یو طریقه کار دی او چې کله مونږ د دغه خواهشات دغه مطلب دغه زیل زو دغه درشنی وغره دا کو نو مونږ لبسه کوي دم لیو دغه جوړ کړی دی لکه مطلب دغه ځای خلک چول هغه یو مندر جوړ کړو هغه مندر ته به دا خلک تلو بس دا قصې میسې به ورته کول او بیا به سې چې مونږ لا شفا را ده نو بیا به سو په دغه کې به دغه ځای کې به خلک ول او دغه غ دیکبال وغیره چې کم دینو دا په دې طریقو باندې کیږي دین علاوه چې کم دې زم سر بیا کم د غریب بلیو اپولو چې کم دې اپولو سوګ دې ګارد اپ سن لایټ چې وته خلک وي دا دو دوه نه خدا جوړ کړو چې مطلب دا نور چې دم زم یو خدای دې چې خلک پکول چې هغه به نور ته سي دې کوله د غریب ګارد اپ د هیلینګ اند پرینګ ټو هیم پار د میجیک کیورز پار د النس او دا هغه به دا دغه سوچ یو دا غودام یونانی خلک ول دا غریس ول چې کم دې هغه به چې مطلب دا شفا چې دې شفا ورکون کې زم سره یو یونانی دی وتارې اپولو ورته بای وی سیدا هغه اپولو سو کو هغه مطلب دا زم سره ګارد اپ سن لایټ دی مطلب نور به یادو چې دا زم سره سیدا یو شپا ورکون کې چې دی دا نور دی شپا مون لدی راکه مطلب پاغه باندې یقین او زم چې کم دا بیماران دی وغیره دي نو دا خپل چې دا غیره پر به سکو دعا به کول مطلب رنگارنګ پدی بنه جادوګونه او دا قصې می سی به کول او دا کست پر به سکو چې مطلب مون پی دا شند سن سن دغه تن ودرې دل بده نور تا او پاغه خپل سجدا منتری منتری دا قصې می سی به دا به ویو پاکس به چوب کول چې کوم تب دا بل دي سره حقيقي دا قصې په کوم شوی دی په ګریس کې د دې علاوه چې کوم دی نرسنګ ان انسنت ټایم کې کوم غورو هیپوکریټس واز د فرست هو ډیسټریبیوټډ ډیزیز ټو د نیچرل کاز ریدر دین د سوپر نیچرل کازز اینڈ د کورسز اف د ګارد ان 400 بی سی د فیمس ګریک فیزیشن هیپوکریټس بیلیو دټ ډیزیز هډ د نیچرل ناٹ میډیکل کازز واس چې کوم دی هیپوکریټس چې کوم دی زمو سره په قدیم زمانه کې زمو سره چې کوم دی په انسنت ټایم کې زمو سره یو هیپوکریټس مو دا هیپوکریټس چې کوم دی دا وی چې مطلب دا کم بیماری چې کم دا دا د دې تعلق چې دا مطلب یو معقول فطرت دی مطلب دا د دیوتاګانو سر نه دا نه دا چې مطلب تاسو چې پلان کې دیوتا را ته خیر یو کې پلان کې دیوتا را باندې لعنت وي او پلان کې دیوتا را له شراب را کو جوړ هغه د لاس چې کم دی نو مطلب زو بیمار شوم دی چې مطلب زو دا قصې مې سي نه منم دا بیماری چې دا د قدرت د طرفه ده او دا د قدرت یو چې دی دا غي سره منسوبه خبر ده د قدرت سره پټچ کې دغه ده دا یو نیچرل لغه زو دا نه منم چې مطلب دا دیوتا تا راغه کې او دیوتا شراب درک او دا قصې مې سي او بیا دې نه علاوه چې کم دی نو
دا کم دغه چې دی دا هیپوکریټ چې کم دی د زمو سره سو دا اصل کې زمو سره چې کم قبل مسیح او 400 قبل مسیح دا د هغه وخت یو مشهور یونانی طبيب و زمو سره سیدا چې هغه دغه هیپوکریټس دا خیال دا چې مطلب سیمپل دا چې دا بیمار چې دا یو قدرتي دغه لري دا زونه غنم چې دا د جادو د لاسا یا د جادو سو وجوهات کړي چې دا هغه د لاسا تاسو بیمار شوی ها اوس چې کوم دی نرسینګ ان انسنت ټایم انډیا اوس راځو انډیا ل چې په انډیا کې چې کوم دی هغه بچ دی څنګه چې دی مطلب دا دغه چې دی نرسینګ کیر باغو څنګه پرووایډ کوو دوی چې مطلب ډیټینګ فرام دا 2000 ټو دا 1200 بي سي دا ارلیست کلچر اف دا انډیا ور هندوز دا سیکرټ بوکس اف دا هندو ویداز ور یوز ټو ګایډ دا هیلت کیر پریکټیسز دوی چې مطلب کوم گو ګورو په انډیا کې دوی چې مطلب دا 200 نواخل تر دا 2000 نواخل تر تقریبا دا 1200 پور چې قبل مسیح هغه پور چې کم دی په هندوستان دی دی چې پاغه کې په اوله اوله کې چې کم ثقافتونه د غول نغسل هغه هندو مذهب والو او د هغه هندوانو چې کم مقدس کتابونه ول یا د هغه چې کم مقدس کتابونه غویدونه و غیره ول هغه چې هغه بس کول هغه پاڼه او هغه کتابونه به سکول د دې هیلت کیر سیستم کې به سکول په پریکټس کې به راځل مطلب د هغه کتابونه او د هغه کم چې د هغه مقدس ویدونه ول یا کتابونه ول د هغه نه به سکول ګاډ به اغستو او بیا به سکول هغه خلکو لپاره علاج و غیره کول د دین علاوه چې کوم دی په دغه ویډیو کې چې کوم دی اولنې جوړی بوټي وغیرہ پکې ول دین علاوه چې کوم دی دا سپایسز وغیرہ پکې ول دا مرچ او تکم وای سیدا دا سونو وغیرہ پکې ول دی به دې کې به سکو علاج به کو دین علاوه به سکو کو ډیسپلی اف د میجیک ان چارمز او دین علاوه دوی سکو یو د جادو غونټې نمایش به کوي مطلب دلکشي غونټې به پکې چې لري خلکو ترا کوله یعنی مطلب دوبرې چل کو چې د سې سحری یا س جادو وغیرہ سې معجزه کا معجزي غونټې کارونه به کوله کنه معجزي خو یو د الله طرفه خو دا به یو جادوي غونټې دغه کو کنه د خلکو ته به چې مطلب دا یو مطلب دا ڈیزیز دا پارا باغ سکو جادو به استعمال مطلب چې پلان کې جادو به باندې وکم تو به خش یو دا او دا او یا به دا چل کو چې انچام د دو دا یو سوچ دی انسان یو زړه چې دغه خوشاله شي دغه د لاس بم سکیږي د به خکی یو دوه سکه یو خولي خیسته خیسته نمایشونه به کول مطلب لکه د خزو وغیرہ شول یا د نور جادوی سې اکټیویټیز چې پکې خولي خولي هر سال هغه دغه نمایشونه به کول او پاغه باندې سکه د به خلکو لا علاج او دا کو د انټن ډاکومنټیټډ انفارمیشن کنسرنینګ د پیرنټل کیر اینڈ د چایلډهود نرسز او د دې علاوه چې کم دی دا خبره مبرې به کوم کول او بل به کېدو دا خبره کول چې کم خلک چې کم دی په کم ماشومان چې کم دا بیمار شوی دی دا متعلق به هم چې دی هغه دا چې دی معلومات وغیرہ به پر هم کول د دې کتابونو وغیرہ نه به غسل چې مطلب څنګه او په کمی طریقې چې یو ماشوم زم سر چې دی هغه پیدا شي دا هغه پیرنټل کیر به مونږ څنګه کو یا چې کم دی هغه پیرنټل چې دی بیماری کې دا هغه لپاره علاج سره یا پیدایشي په پیدایش په وخت کې به برت یا جنټیکل تاسو ډیزیز راغله دا ولي راغله د دې لپاره مونږ سه علاج کو کم هارد وغیرہ کم سپایسز وغیرہ به مونږ یوز کو او د دې علاوه به څه کار کو د دغه دغه چې کوم دی چایلډهود النس دا به په کوم چې کو چې آیا کې اوکس دی چې هغه پیدا شو هغه ټیک دی خو بیا په بعد کې چې کوم دی مطلب وروسته چې دی هغه زمو سرسه شو بیمار شو یا دغه شو دا دغه د پاره علاج شي دا په انډیا کې څو هغه په دې طریقه باندې علاج وغیرہ کو په چاینیز کې چې کوم دی په چاینیز کې د نرسینګ دغه څو زم سر نو په چاینیز کې چې دی اولنې خدا خبره یا ساته چې دی کې څو زم سر یو کنفیوشس چې کوم دی هغه زم سر هغه لو چینی پلاسیپر ورته مونږ وي د سیل کو د ټیچینګ اف د کنفیوشس 581 ټو 489 بي سي هډ ا پاورفل امپیکټ ان د کسٹم اینڈ پریکټیسز اف د پیپل اف د انسنت چاینا ون ټریډیشن دټ ایکسلیمپلیفایډ دیر بیلیف اباوت د هیلت اینڈ النس واز د یین اینڈ یانګ فلسفي ان مطلب کوم دا چینی پلاسیپر چې وکړه دا چې کوم دی دا پرې قبل مسیح چې کوم دا زمانہ او پاغه ټیم کې سو د دې چې د چین چې کوم داخله کول داغه چې کوم رسم ریواجو پاغه کې پاغه باندې یو زبردست امپیکټ چې کوم دی یو زبردست اثر پی پرې باسو چا پی اثر پی باسو کوم دا یین چې او کوم دا یانګ چې یعنی مطلب د چې کوم دی د صحت او د بیماری په باره کې د یو عقیده یو دغه مثال پیش کو چې مطلب د بیماری او د صحت چې دا په سبا نه د خپل یو فلسفه یو میتی وکړو د چې مطلب دا یو کس چې بیماری کې یو کس چې روغی دا په دوو ژوند کې یو یانګ دی او یو وین دی یعنی مطلب کړه د یین او یانګ چې کوم دی دا زم سر په مینټین مثال د تلی دی ک په تل کې تو 50 ګرام یو سټ کې دی 50 ګرام بل سټ کې دا زم سر نارمل دی وایي مطلب دغه شانت چې 50-50 وو خو دا یین یانګ دی په صحت سره د برابرۍ خو کپرس زم سره یین چې دې کمی گو یا زم سره یانګ چې دې کمی گو یا یین سی واکی گو یانګ کمی گو دا به زم سره سي بیا با زم سره کس چې هغه با زم سره بیمار کی ګین مطلب اداره چې کم دا چینین ول داغو خیال داو چې مطلب دا دوه طاقتونه دي یعنی مطلب
د دوو طاقتونو په درمیان کې چې کوم زمو سره توازن راځي، دا د توازن چې دی هغه ګډوډ کیږي، مطلب بیلنس او ام بیلنس دا کم کانټینم چې دی وای، دا زمو سره د بیماری باعث چې دی هغه زمو سره جوړیږي، چې هغه ته یو ته یان وای او یو ته یان وای. که د یان او د یان په منځ کې توازن برابرې نو دی الګ صحت بسې اوبه ټیک ټاک، او که دا ګډوډي نو بیا بسې هغه صحت به خرابې. نو زمو سره چې کوم دا چینیان ول پوخانی کم قدیم دغه چې ول چینیان، نو دا هغه زم سو هغه په دغه باندې یقین وو، او دا به دا هغه دا سوچو چې مطلب هم دا یین او یانګ چې کم دی د دې د لاس راکی ګندوی چې په اگزامپل یو کس چې هغه بیماری دا یا یین یین دغه یو یا یانګ دغه دا غیر ټکیو د پار به موږ سکو اکو پنکچر بکاو دوه چې دې سیل کو یو علاج راوېستو چې په کې اول نه علاج سو زم سره دا هغه بلیپ دا چې کپرس کې موږ د یو کس په هیلت کې پروموشن کو، یو کس چې دې هیلت هغه موږ ټکو دا غیر پار به موږ سکو هایډروتراپی بکاو مساج بکاو او دین علاوه چې کم دی اکوپنکچرز وغیرہ بکاو، دین علاوه چې کم دی پریونټیټیو هیلت کیر میجرمنٹ بمونګ کو، مطلب د صحت کم اقدامات وغیرہ چې پاغه باندې بمونګ عمل کو. نو پاغه کې اولنی چې کم زم سره اکوپنکچر ونه کو، اکوپنکچر ک تاسو وګورئ تاسو پر ریټیو یان دا کل دلی هغه چې ناګانی هغه سملول او نری نریستنی راغستې پر مخ او پر لاسونو پر خپل کې ولا ټومبی، نو دا سي زم سره د اکوپنکچر دین دوی چې مطلب دا ول مونګ کو د دې سر بس کې د صحت بچی دی هغه با هغه کیږي. او دویم چې کم دینو هایډروتراپی چې کوم دی هغه به یې کوله، هایډروتراپی زموږ سره اصل کې سره هایډروتراپی چې کوم دی دا به دوه کول، د دې سره به چې دی هغه پین او دا قسمې چې کوم دی دا به کوم مساج وغیرہ به ورکو، ورزش وغیرہ به ورکو، یا نور چې کوم دی احتیاطي تدابیر وغیرہ به راکول کوم چې د صحت د پاره خول هغه به راکول، او سپا تراپی نه وغیرہ دا به کول. مطلب هایډروتراپی اصل کې سپا تراپی دی، دا سپا تراپی دی ته وایي چې کله مطلب یو وام اوبه چې کوم دی هغه ته تو دغه کې په یو کس پخپو باندې کې، یا مطلب چې دی په ګرم اوبو کې چې دی وسوم کتا چې دی پیټي ویان وغیرہ کی هغه هایډرو تھراپی یا سپا تھراپی ولا کیا کس چې په هغه ټپ غونتی کې کینه ولا هغه ګرمي ګرمي اوبه پی راځي ولا هغه تو تپ شانچ په شیشه کې بند کړه تو تپ پی راکنه دې سر سي هغه مسل چې هغه ریلیکس کیږي، او کمزې کې چې زموږ سره دا پین دی نو په هغه ځکه زموږ سره کیږي هغه انفلامیشن چې کم دی هغه ختمیږي. او دین علاوه چې کم دی زموږ سره چې کم دا جاینټس دي، نو که پرس کې تو ایکسرسایز کی او سره کنه نو هغه جاینټس سره زموږ سره هغه ته هیلپ ملایوي کی، ځکه کې او کس چې دی په یو بو کې دی ودرېږي کنه دا وبس کار کوي دی سپورت د باډي کم دا ویټ چې کم دی کنه دا څه کوي دا اوبه چې دی سپورت کوي، چې کله دا د باډي دا ویټ اوبه سپورت کوي لاندې پر زنګونان باندې سي هغه وزن کم شي، کله په هغه وزن کم شون دي سره شي کې په پین چې کم دي په هغه کې ریلیوینګ راشي هغه پین چې کم دي هغه کم شي. او دین علاوه سکه کې انکریز کی کم چې زموږ سره دا مومنت دی د جرن دا مومنت چې کم دي د دې په دې رینج کې سکه کې زموږ سره چې دی هغه دغه سیوا کیږي دا مومنت چې کم دی هغه پکې سیوا کیږي. د دین علاوه کوم غو ګورم دا وبزم سره سري دا زموږ سره یو ریزिस्टنت چې دی هغه دا کوي پروټ کوي ټو موینګ ورډ یور سی شي یور جاینټس کوم دی، مطلب څنګه چې ما تاسو خبرو کو چې کوم دا جاینټس دي کپرس کې تو په یو بو کې چې دی رواني یا دغه کې هایډروتراپی کې اسپا تراپی ولیکن په دې کې زم سر سي د باډي ویټ چې دی هغه په بو باندې راشي په زنګونان باندې وزن کم شونه دو دا مطلب چې مطلب دا هم زم سر سي یو خطرې قدا کړه چې پرس کې جاینټس پین وغیرہ یا نور چې دی مسل ریلیکسن وغیرہ غواړي هغه په دې طریقه باندې کې. روم والا چې کوم دی روم والا څه خبره کړو، روم دا کوم رومیان چې کوم دی هغه دی دا خبره کړو چې رومیانان وی چې مطلب پاولنی دغه کې کوم غو ورلو په شروعات کې کوم غو ورزم سه کوم د عیسایان چې کوم دی دا عیسایان چې کوم دی دا هغه چې دی او کریسچن ایرا او هغه کې څه کړه هغه خپل چرچونه وغیرہ جوړ کړل ول، او هغه چرچونه کې باغ وسه کول کوم دا بیماران خلک چول کوم چې نه جوړول دا هغه خیال به ساتو، او دا هغه خیال به چا ساتو یو ډیکونیسز یې نیولې و د یو خزې چې مطلب دا سکی دا په چرچ کې او زموږ سره چې کوم دا چرچ هغه مشر به شوب سوته مونږ وې دا د پادرانو یو مشر هغه چرچ به شوب چې کوم دی د پادرانو مشر هغه سکی هغه دغه چرچ له یو ډیکونز نیولې یو خزې ول نیولې و او دا خزې کار وسو بیا هغه بر دي خلکو خیال ساتو د کم خلکو به خیال ساتو کم چیزم سر پد چرچ کې خلک ول چابه جنا جوړه کېدل یا به بیمار کېدل نه هغه هغه خیال او هغه دغه به چي دي هغه به ساتو. نو دا سره زمو سره دا په روم کې کم دي زمو سره دا دغه به کې دي د دې علاوه چې کم دي کوم غو ور کم دا ډیکون چې کوم وکنه نو دې سره لګړې تعلیم هم حاصل کړي وو سیدا، او دا غې نه علاوه چې کم دي د چرچ د دې مین دغه سودا به شوب شي کوم دا په دې د چرچ د پادرانو مشري دا هغه په دې زګي کې
لګولی و او دا خبره ورته کړی و چې مطلب ته بس کې دا چې کم بیماران وغیر راځي داغه به توسکي عیادت به کې داغه خیال وغیره به ساتي مطلب دا د هغه د پارسه کړی و منتخب کړی و او په لاس به شو د ډیکون سپوب از کنسیډر ټو بی د فرست ویزیټینګ نرس هو پرووایډډ ایکسپرت هوم اف د نرسینګ کیر. او بیا سو په اخر کې چې کم دی کورونو مورونو وغیره ته بچی دی ویزیټس وغیره کېدون دا کم ډیکون سپوب چې کم و دا زم سر اول نه ویزیټینګ نرس و چې هغه زم سر سکو په کورونو کې به نرسینګ کیر ورکو او یو مطلب یو پاغه کې سو یو سپیشلټی کړي و ډیر زیات ایکسپرت و ماهر و په هوم کیر په هوم نرسینګ کیر کې نو کپم سکوز کرا چې مطلب فرست ویزیټینګ نرس چې کم و هغه کله زم سر دغه شی و نازم سر په رومن چې کم رومینین ول په هغه ټایم کې دا زم سر دغه شی و دې سر لګ ډیر غونډه تعلیم هم او دا زم سر سو د یو ډیکونز و ان مطلب یو خزه و او د ساتلی ورچا د پاره چرچ کم خلک بیماران دغه چرچ دغه خلکو به سکو خیال به ساتو دا چا ساتلی و دا کم به شوب شو د چر د پادرې نو مشر دا غزان لا نیولې و. ہاں علاوہ چکم دے زم سر رومنس کی بلدا خبرم زم سرو چی دا رومن امپائر 27 BC to 476 ای ڈی از اے ملٹری ڈکٹیٹرشپ ان اڈاپٹڈ دا میڈیکل پریکٹسز فرام دا کنٹریز دے کانکورڈ اینڈ دا پوزیشن دے بی انسلیوڈ دا فرسٹ ملٹری ہاسپٹل ان دا یورپ واز دا اسٹیبلش ان دا روم بل کم گو گول زم سر نو پدی کی یو کار بلوم شو چکم دا رومن امپائر زم سر پا دا کی والا پدی 27 بی سی نو وقت 476 ای ڈی پوری پدی کی زم سر سو دا پوجیانو حکومت او د پوجیانو ډیکټیټرشپ اون دغه پوجیان چې په کم کم ملکونو باندې قبضه کړي او کم کم ملکونو یې پته کړي دا غ ټول چې کم ملکونو ډاکټرانو هغه یې کړي د خپل ځان غلامان کړي ول او هغه چې په کومه طریقه باندې علاج کوو هغه طریقه چې دا غ دوه سکوا اقا طریقه دو هم چې هغه اختیار کو او په یورپ کې چې کم دی اولنې پوجي هسپتال کولاو کو چې هغه په کمزې کو هغه په روم کې او هغه کې به زمو سر څه کېدو د بیماران چې کم دی هغه خیال به پکې خیال به پکې دا کېدو او په دې کې دوانو کسان چې کم دی نو دغه ور کړه او دا اختیارات ور کړه کمې خزي چې وي یا چې کم زمو سره سړی ولو دوانو د پاره سوال دغه ور کړه چې مطلب دا دوانو په دې کې څه کې خلکو لپاره کیر پرووایډ کوي. د دې علاوه سره ګیلن واز ا فیمس ګریک فیزیشن هو ورک ان د روم made important contribution to the practice of the medicine by expanding his knowledge in anatomy, physiology, pathology and medical therapeutics. Baldich matlab kam da galen chwa da zam sar yo mashhoor yunani tibb ura sara che da zam sar sa kalo pa room ki chide kar bai ko yer matlab pa room ki khpal kar shuru ko pa sabandi aw din ilawa che kam da ga pa anatomy ki pa physiology ki pa pathology ki ya nor kam tibb ilaj kam ne pa ga ki khpal ilm che kam da aga sa ko pa gazagi ki khor ko aw da de kam da tibb da ra che kam de padi ki sau ko yo aham kirdari pa ka کو او یو مطلب یو ها کنٹریبیوشن زرا کو سنچ وس مونږه پیتالوجی او یا دا نور میډیکل تھراپیز وغیرہ کو یا اناتمی شو پیتالوجی شو پیزل شو دا ټول سو دا مین دغه کم دی کنٹریبیوشن وغیرہ پکې دی ګیلن کړه او سیرن دا هم په ایم سی کیوز کې راځي دا یاد ساته چې ګیلن سو کو او د پس سې کی دا کړي و کنٹریبیوشن کړه وسې کم دی زم سره میډل ایجز چې کم دی اوس میډل ایجز سره ته مونږه درمیاني وای مطلب په میډل ایجز کې چې د نرسینګ چې کم دی هغه څنګه علاج یې راو کېدو نو کم مونږه وګورو زم سره چې کم دی د میډل ایجز 476 بي سي ټو د 1450 اي دي پالو د ډیمیس اف د رومن امپایر وومن یوز ټو هرب ان د نیو میتھډ اف د هیلینګ وير از د مین کنټینیو ټو یوز د پرجینګ اند لیچینګ د سپیریټ از السو ساد رومن کیتولک چرچ بیکم از ا سنټر پیکل ان د ارګنایزیشن اند management of the health care padiji ki chikam de zam sara da de 476 bc nawal da 1450 puri isvi pur chikam de zam sara da romian sultanato pad chikara sorry da romian kam da sultanat chikam de khatam shun da gain baad ba sakil zam sara kam da khazi chwi agu ba sakol da booti wagaira da baira rakol aw da de ba sakol da jodi booti wagaira baira rakol aw da ilaj yani matlab da shifa chikam dawain wagaira agu baira uzi kawali aw da gair sau yow nawi tariqi sar chi ba agu sakol yow istemal راول مطلب یوز کول به شي هر او په یو نوې طریقې سره میډرز چې کم دی هغه به سکول کم ځکه چې به هیلینګ وغیرہ کول داغه د پاره به سکول نوې نوې طریقې به استعمالول او دا ډرګز به پکې راکول او دین علاوه به څه کار کوي مطلب دا خو د خزو کارو کپ ایم سی کیوز کرا چې په میډل ایجز کې به زمو سره سسا کېدل په میډل ایجز کې به ول نه کار دا کړو چې کم دا هغه کم چې زمو سره دا رومی سلطنت چې د خط ختم شون دا غینه بعد به بیا چل کو په دغه ټیم کې د میډل ایجز وینو په د میډل ایجز کې به خلص کول د جوړی بوټي به را کول او په دغه باندې مطلب په نوې طریقې سره چې خلکو علاجونه ورک علاجونه وغیرہ کول او کم دا سړی چې ول کم نو سړو بس کار کو دو بل لیچینګ وغیرہ به کو او د نو به کار کو بل به پکې چې دغه هم کو هم به لیچینګ کو هم به زم سره پرجینګ کو نو لیچینګ به دا زم سره صفای وغیرہ لکه فار ایگزامپل چا بس زخم وغیرہ وونه دا غیر صفای وغیرہ دا بسو دا به دا کار یا که تا خلک چا بولټه
وغیرہ سو کینو مونږ بسکه وس مونږ سٹمک واش کو پدی وخت کې مونږ مېدا واش کو اکثر ما شومان یغه هاسپټل تراش وی یی خاور تیل سکلی یو سی بل شي نو مونږ ول سٹمک واش کو دته مونږ سو ته مونږ میډیکل ټرم کې پرجینګ وینو پرجینګ ستو اصل کې دوی صفایتا نو بیا بسو زم سره کپر چا بدی سی صدقه شو نو بسکه دا غا مېدا وغیرہ به صفا کولا یا چې کم زخم وغیرہ نابه ول صفا کو لیچینګ سو نور پکې نور سړی ول چاغو بلیچینګ کوي مطلب دا زمزی راغستې پرې خټو مټو کیا کم دا شول چکیږي پدی کې سی زمزی غونتی او دیو دی سیزونه چنجو پشان هغه به راغستل پرې خلکو د پاسه به خودل پرې لاسونو پخپو په مخ باندې هغه به تیغه اینس کړند هغه دا دغه چې دا هم ولادت دی چې کم دا غندۍ نه په وجود کې جمع شوی دا دا دلی چې دا عراقاږي وایس کې دا بیماری چې دا د سره ختم شون دا طریقې وغیرہ چې کم دی هغه دوه اختیار کړی د دین علاوه چې کم دی this period is also saw the roman catholic church become as the central figure وغیرہ او بل پکې دا خبره کوي چې د دین علاوه کوم غوګور نظام سرسره په دې دور کې زم سر کم دا رومن چې کومل دا کم کیتولیک او وغیرہ چې کومل دوی یو چر جوړ کړو دا غي د پاره وسه کړو صحت د پاره دوه خپل یو تنظیم او خپل یو رولز ریګولیشن او وغیرہ دا جوړ کړو خپل یو ارګنایزیشنز یو د هیلث کیر چې کوم منیجمنت وغیرہ دا غسه کو هغه بدو دا کوي مطلب دې خبردارې چې په میډل ایجز کې سول زم سره کم چې دا کیتولیک د کندو پرې چرچ کې سو دوی یو سنټرل فیګر چې دا غدا کړو مین یو امپورټنت یو اهم کردار ادا کړو او دا کوم ارګنایزیشن چې کوم دی یدي کوم دا منیجمنت وغیرہ چې دا چا منیجمنت کوم چې دا هیلث کیر کوم چې دا کیر به پرووایډ کوو کالجینګ وغیرہ او کا پرجینګ او کا جوړی بوټي وغیرہ ول دا بسکه کې دا په دې رومن کیتلیک کوم دا چرچ ول په دې کې بدن نه کیدو او دوسه کو په دې کې یو خپل یو مین مرکزی حیثیت چې دا هغه پکې د دو او د دې نه علاوه چې کوم دی زیات تر کوم غوغورو پاتې تر کې دوی چې موست اف د چینجز ان د هیلث کیر ور بیس ان د کریسچن کانسپټ اف د چیریټي وای موست کوم غوغور زیات تر کوم سمره چینجز وغیر چې شوی په دې هیلث کیر دغه کې یا سمره هیلث کیر چې و پروواید کړي هر ځین هغه ټول سم څه د چا په کانسپټ باندې ول د چا په تور طریقو باندې ول هغه د عیسایانو په طریقو باندې ول مطلب کوم عیسایان چې دغه بس کار کوي عیسایانو چې کوم دی په دغه چرچ کې با هغه خپل رول ریګولیشن خپل یو یو سینکټیټی به راکول خپل هغه به مطلب زموږ یو مقدس زندگی دا سینکټیټی ته مقدس زندگی په دې طریقه به خپل ژوند تیروي دا به کوي دا به کوي په دې طریقه به سکو او د دې طریقه به کیر کوي د کس په طریقه به مریض علاج کوي او دا ټول سو زم سره چیریټی وا چیریټی ته مطلب یو خیرات او زکات کې چې یو څه جوړ کړي دا به سو په دغه بیس باندې به دا ټول دغه لاس کې زم سره سو ویوز ویوز اپ د امپیرورز اند اذر وومن کنسیډر د نوبل واز بیکم اف دنس او بل په کې دا خبرو چې کم دا مالدار خلک ولیا چې کم دا شین شاه چې به ته کنده شین شاه خلک ول داغو کمی داخذ چې وي یا داغو کمی زنانه چې کوم کمی کور وي نو هغه سوال هغه وخت کې به دیته یو ډیر غټه درجه ورکړي مطلب یو عظیمه غونتی خلک به ته ښکار دل نو دوی چې مطلب دا پکې عظیمه دي نو راشه دو بسکه جوړی کی به نرسیانی نو هغه خلک بس کېدل بیا دغه شین شاهګانو هغه خزي چې کمی وي یا نوري کمی خزي چې کمی وي چې هغه بس وي د دو پرې نظر کې باغه سوي عظیم وي نو هغه بس کېدل هغه با نرسیانې جوړې دي دا زم سر سو په میډل ایجز کې بعد دا خبرې کېدل دا په سکیورټ کې راځي دا نو خبرې یاد ساتي بل زم سر چې دی ری اسسنس سپیریټ چې کوم نو ری اسسنس سپیریټ دې ته مطلب ری برت وته دې ته اصل کې زم سر دا ری اسسنس چې کوم دی دا زم سر یو فرنچ ورډ دې مطلب دی ری برت دې ته اصل کې مونږه یورپ سیویلایزیشن هم ویلې شو یا ته مونږه ډارک ایجز اف نرسینګ ورته موینه کپ ایم سی کیوز کې راشي چې یورپ سیویلایزیشن کم دغه ته نه مونږه ری اسنس سپیریټ ته یا ته پ ایم سی کیوز کې راشي چې ری اسنس ستوي دا مونږه ری برت ته وایو دا ری برت د چاو د یورپ او دې ته مونږه سره ری اسنس سپیریټ ته مونږه ډارک ایجز اف د نرسینګ هم وایو دې ته مونږه ډارک ایجز اف د نرسینګ ویلې وایو دا اوس مونږه ډیسکس کوو چې دا ډارک ایجز اف نرسینګ وته وایو نو کوم مونږه وګورو زمو سره ری اسنس چې کړ زمو سره ری فارمیشن زمو سره د 1500 نو وخت د 1700 پوري په دې دوه کې زموږ چې شو کم دا یورپ چې دی د دې یو دوباره دغه چې کم دی په مخ د ځمکه دوه دوباره یو جنم مو شو یو ریبرتي وشو دو بیا راخکار شو د دې په درمیاني کم دغه چې و حصہ په دې کې زموږ سره چې کم دا ساينسي ټیکنالوژي وا دا زموږ سره شو دا روس یو کې دا په دې کې د خلکو دلچسپي او دغه چې کم واغه سی واشو ان مطلب د دې ټیپ کم چې دی د دې په بار کې یا چې کم د دین علاوه د صحت په بار کې داغه د پاره مونږ څنګه ترقی کوو یا مونږ په صحت کې څنګه موډیفیکیشن کوو کم کم میډیسن برا کوو یا کم پبلک هیلث کم دی په دې ټیکنالوژیز وغیر کې سو په دې کې هغه دلچسپي د خلکو پیدا شو دوه غنل چې آ واقعي دا هم یو کار دی دا هم یو دغه دی دا کول غواړي نو په دې کې سر شو دا هغه دغه چې کم دی یو دغه چې دی هغه عام شو دین علاوه کوم غوړ په دې وخت به زم سره کېدو ات د ټایم د ریچ پیډ فار دیر سیک ټو بی کیډ فار at the home while the poor were cared for in the hospital by the time many poor people arrived at the hospital they were be already very ill so they obtained die in the hospital
اوس دې دا خبره کوي چې کوم مالدار خلک ول کنه پر ری اسسن سپیریټ کې ګور دا په ام سی کیوز کې راځي یاد ساتي چې ری اسسن سپیریټ کې زموږ سره به مالدار خلک څنګه ول او غریب خلک به څنګه ول او د ری اسسن سپیریټ ته ډار کې چې اف نرسنګ وته ول وین دا غیر ریزن پدې ځکه کې پروت دی کم چې مالدار خلک ول کنه هغه بس کو هغه به خپل بیمارانو علاج د پاره دا غیر دیکبال د پاره به سکول د خپل کور کې به نرسیانی هایر کوي هوم کیر به راويستو هغه نرسان ته به سوي چې مطلب دې مرز لا کار کوي دلته ول علاج کوي هسپتال ته به دي خاص نه لګل کم چې غریبانان خلک ولا غو بس کول هغه خپل مریضان چې کم دي هغه به هسپتال ته ول خو هغه بس ول چې بکله هغه غل غریبانان چې کله باغ نه جوړ شول نو هغه چې بکله کتاب خلک راځي زمونږ په معاشره کې د حساب کتاب دي چې کله انسان سونه مړ کیږي نه دا غي پوری په کور کې ساتي نه مړ وره اوس بخښ اوس بخښ نو چې کله به دا غریبانان خلک ول دوته په پتو چې هسپتال ته تل خو ډیره ګران دي روپۍ دغه کیږي او دونه روپۍ دغه سره وینې چې هغه کم نرسیان چې هغه زمونږ سره سیل کړي هغه راوستي وي کور ته نو دوه په کور کې سبي مار شول چې کله به دا ډیر زیات بیمار شول دوه شول کو دوه هسپتال ته راوستي چې کله به هسپتال ته راوستل نو هغه بس کې بس حساب کېدو هغه به الډي ډیر زیات بیمار شول نو چې کله به ډیر زیات بیمار ول نو سبا کې دا غو د بچ کېدو چانسز به ډیر زیات کمول نو هغه به زیات ترشیل شو په هغه هسپتال کې به مړ شول نو بیا بشیل کېدو بیا د خلکو یو من پی غوندې سوال جوړ شو یو مطلب یو کوشن پر دماغ کې راځي چې مطلب دا خو د دې حساب کتاب دی دا د زیره چې دې زی ته خلک ونه نوځي جمله کیږي مطلب دې یو په ذهن کې یو دغه جوړ شو نو زیات تر خلک چې کومل دا غو بیا دغه سوچو چې مطلب هسپتال چې دا هغه ځای چې په هغه ځای کې کیږي خلک پکې مړ کیږي نو په دې وجه باندې بیا خلک هسپتال ته چې خاص ډیر نه راغیدل نو په دې وجه چې شو دې ته ډارک ایجز اف نرسینګ وي په دې وجه به ته ډارک ایجز اف نرسینګ وي سیدا دا ایم سی کیو کې راځي یاد ساتي هابل چې کوم دی نرسنګ ان انشنٹ ټایم چې کوم دی پالوینګ دا پروټیسټنٹ ری فارمیشن مونیسٹریز اینڈ دا کنوینٹس ور بی کلوز اینڈ دا لینڈ ور سیز کامن وومن هو ور ٹو اولڈ آر ایل ٹو بی پائنڈ ادر دا جاب سٹارٹڈ کیئرنگ فار دا سک پیپل بیا پکې زموږ سره چلو شو چې کوم دا پروټیسټنٹ چې کوم ول اوس دا پروټیسټنٹ سو زموږ سره دا زموږ سره یو ریلیجیس ریفارم دی زموږ سره مطلب دا زموږ سره یو برانچ دی د چا د کریسچن چې کوم دی دا د هغه یو دغه یعنی مطلب دا هم د کریسچن یو مذهب دی دغه نو پای کې چلو شو دغه کوم زموږ سره چې کوم دی دا پروټیسټنٹ وغیرہ چې کوم دی د دې چلو شو په دو باندې د دوی چې کوم دا منیسټریز وغیرہ ول د دوی چې کوم دا چرچونه وغیرہ ول کوم ته چې موږ خان قاهې وته موږ وایي صحیح ده دا چې کوم داغو کوم دغه چې کوم زم سره کانوینس چې کوم ول داغو چې کوم دا زګونه وغیرہ ول دا ټولی ول سک ول دی ورله بن کول سی لیک ول ول چې کړه ول دا بن کول داغه دا چرچونه وغیرہ درسې بن کول نو بیا چې کو او زیات تر داغو چې کوم زمکه وغیرہ پاغه بل چل شو قبضه په قبضه پی دی دغه وکوا چې کله پی قبضه و شو داغه نه بچل کو دا کمی عامي خزي چوي دا زم سره چل شو کوم چې زم سره یا خدا بډای ګان وی او یا دا زم سره سول دا بیماران ول نو بیا هغه خلکو سره سول داغو سره سبلی لاري وغیرہ نو کم چې پدی چرچونه کی یا کم چې پدی داغه کې زم په منیسټریز کې ول څنګه چې ماته سره ډې کونس خبرې کړې وي کم چې ماته سره چرچ خبرې کړې وي کم بیشپ سی ول دا خو هغه دا خزي خو هغه بیشپ ساتلې وي چرچ د پارټي خلکو په علاجونو کې نوشل شو هغه چرچونه سکه ولا غیبن کول ازمه کې تی قبضې کوي نو پاره کې چې کم هغه خزي وي کم چې ډې کونس ول هغه خو یا زم سره سوال یا چې دې بډایګانی شو وي یا هغه بیماری یعنی شو بیماری شو وي دا خو سر بیا سبل لار نه نا خو دا غزي نه راووتل او شل کو په نور زینو کې شل کول خپل دا روزګار د جاب د پاره سو کول په کوششونو کې شول یو ځکه بل ځکه د خلکو هغه علاج وغیرہ سره هغه شروع کول چې مطلب راشه د خلکو علاج وغیرہ بکاو ګرځل خپل جاب کې خو بیا سیل کړو التو دی دیر ور ا فیو هاسپټل ان د پروټیسټنٹ یورپ دیر ویل بی نو ریګولر سیستم اف د نرسینګ فیمل پریکټیشنل کیر فار د نایبرز اینڈ فیملی بٹ دیر ورک واز ان پیډ اینڈ د ان ریکګنایزډ وغیرہ بلا پکې دا خبره کوي چې کم دا کم پروټیسټنټ چې دی وچ مطلب سدیسی اسپیټل نو ول چې بیا هم ټیک دزا دغه پروټیسټنټ دا هغه چې دی د مونیسټریز وغیرہ ریفارمیشنز وغیرہ شو دا دوه دا ټول کنوینس وغیرہ چې کم ول دا کمی چرچونه وغیرہ چې کم ول او دا ټول هر څه ول بن کول خو دا غینه بعد بیا هم د شې دی پروسس په یورپ کې چې کم دا پروټیسټنټ ول کم چې دا کریسچن ول د دوه سنه سا اسپیټل هم بیا ست یو کدو ک پاتې شو ول خو پای کې زم تر سوال دا کم نرسنګ چې ول دا غو د پاره سدیسی سر رولز ریګول ریشن یا دې سپراپل نرسنګ سیستم یا ریګولر سیستم نو چې مطلب دوه پاغه کې بیا خپل هغه ورک کړي وي یا هغه دا خپل چې کوم طریقه کار او مخکې چې با کوم ډیکونس کو هغه کې سیمې سی په کې بیا نه سپراپل طریقه کار وي نو دا هغه کوم هغه خزي مزي چې وي کوم هغه پریکټیشنر چې کوم هغه وسیل شروع کو هغه دې خپل گاونډیان وغیرہ او دې خپل خاندان چې کوم خلک ول کوم چې نا جوړ ول وغیرہ دا هغه خیال وغیرہ شو کول خو سیلو دا هغه هم سو دا هغه کوم چې کوم علاج دوه کو نه غزم سره بسو بلا معاوضه مطلب هغه بس روپۍ
مو پیدا ول نو ور کوله او یو غیر تسلیم شوه مطلب ان ریکگنایز مطلب چا وته نه دا وی چې ریکگنایز دا ندی چې صاحب ډیگری وغیرہ ندی چې دا کنه چې دا دې سره پلیټډ دی یا دا کار دا اخی سیم سی پکې نه بیا بیا چې دی ان کیتولک ایریا هاو یور دا ٹریڈیشن اف دا نرسنگ ننس کنٹینیو ٹو ان انٹرپٹڈ وغیرہ پدې کو سچ بیا هم سوز هم سره کم کیتولک علاقه وغیرہ چې پاغه کې بیا هم سوز هم سره هم دغه سي طریقه کار بو کم دا ننز وغیرہ چې کم ولیا چې کم دا نرسنگ وغیرہ دا غیر روایت چې کم دی هم دغه شانت کې جاری وو او هغه خان پاغانه وغیرہ چې کم ویا چې کم دا غو چرچ ولیا چې کم هغه غه شي پاخانیا نه جوړی کړی پي بیا هم دغه سي هغه قسم سي یک دو روان وي خدا س پراپر طریقہ او دغه نو او دغه سپری طریقہ باندې مسکو بلا نو زبا غوغه علاج وغیرہ چي ابي د مریضان ته پروواید کو ها او سری دم سره فاونډیشن اف د ماډرن نرسنګ و زمو سره چکم دي د دې نه د نرسنګ دغه شروع کیږي چې فاونډیشن چکم دي د ماډرن نرسنګ چکم دي هغه زمو سره کل چي دي مطلب کم چې جدید نرسنګ وته موږ دغه بنیادونه چي دي هغه زمو سره یا د هغه از اغاز چي دي هغه زمو سره کل و شو یا په کم ځکه کې شو دوی چې مطلب ماډرن نرسنګ بیګین ان د 19th سنچری ان د جرمني ان د بریټن دا په سکوز کې راځي یاد ساتي چې کمپاونډیشن چکم دي د ماډرن نرسنګ هغه اغاز زمو سره چکم دي په 19th صدی کې زمون سره شیوه په کم ځکه کې په جرمنی کې او په برتانیې کې د دې علاوه کومګه ګورو دا کم دغه چې دی دا پریکټس هډ بی سپریډ ورلد وایډ بای اباوت 1900 بریټیش سوشل ریفورمز هاف اډوکیټډ فار دا فارمیشن اف دا ګروپ اف ریلیجیس وومن ټو سٹاپ ایگزیسټینګ دا هاسپټل ان دا فرست هاف اف دا 19th سنچری بلې خبر کوي چې دا کم ریواج چې کوم د زمون سره په 19th صدی کې چې کوم دی په پوره دنیا کې چې کوم دی هغه زمون سره خور شو او کم دا برتانیې چې کوم زمون سره سماجی یا کم زمون سره چې اصلاحی کم دغه کارونه وغیرہ کول کنه دا زمون سره چې کوم دی په 19th صدی چې کوم زمون سره د اولنی حصہ کم شروع کیده کنه دا ټول سول دا پاغه کې دا ټول ریفارمیشن وغیرہ چې کوم دی دا پاغه کې شول او پاغه کې چې څومره موجوده هسپتالونه وغیرہ ور کنه دا ټول کارونه پاغه کې عملی تور چي دي شروع شول او دا غي د پاره څوک مذهبي دي څخه ځي وغیرہ چي دي اغه سلیکټ وي او دا غي د پاره ګروپ جوړ کړه او دا ګروپ چې کوم دي دا غي وکالت وکړي چې ا واقعي زمو سر چي دي د سي فيميلز د سي نرسز وغیرہ په کار دي او دا غي سي ګروپس په کار دي چې هغه سي ریلیجیس بیس باندې او هغه سره کې د مریضان وغیرہ چي دي اغه خیال ساتي دا غي د پاره شول شو دا غي د پاره چې کوم دي ټو انفلوئنشن وومن دا غي د پاره دوه پرې نرسنګ فیلډ کې کوم دي دوه خزی چې کم دی دا غي شوبې د پاره چې کم دی دا غوي کم با اثر پاغه وخت چې کم با اثر خزی وي پاغه کې زم سره اولنی چې کم دی الجیبت پرایو او دویم زم سره فلورس نایټینګل وا نو یاد ساتي چې په ماډرن چې فاونډیشن کله کېدو د ماډرن نرسنګ په 19th صدی کې نو هغه زم سره چې کم دی داغه چې کوم دی ریلیجیس کم وومن سیول دا کم ګروپ شي هغه جوړون داغه د پارچې دوه خزي چې داغه دغه شی او نامینیشن شو چې هغه زم سره الزیبت پرایو او بل زم سره چې فلورنس نایټینګل و دا دوه چې کوم دی زم سره دا فاونډیشن چې کوم ماډرن نرسنګ کې داغه دغه د پارچې سلیکټ کړی وي ها بل دین لو چې کوم دی 19 ان دی 20 سنچریز و زم سره چې کوم دی په 19 او په 20 سنچریز کې دی وچ مطلب ان دی لیټ 19th سنچری نرسنګ پروفیشنلایز ریپیډلی ان دی یونایټیډ سٹیټ وومن هو هډ سر از ا نرس ډیورینګ دی سیول وار ریئلایزډ دی امپورټنس اف دی فارمل نرسنګ ایجوکیشن اینڈ پلے ا کروشل رولز ان دی اسٹیبلیشنگ دی فرسٹ نرس ٹریننگ سکول ہاسپٹل بیگن سیٹنگ اپ ان دی نرسنګ سکول دیٹ اٹریکٹڈ وومن فرام دی بوث ورکنگ کلاس اینڈ مڈل کلاس اف دی بیک گراؤنڈ د دې نه خبر کې چې زموږ سره کوم دا 19th صدی او د دې پر اخر کې چې کوم دی زموږ سره کوم دا یونایټیډ سٹیټس ته نو پدې کې زموږ سره شو پته یې سر چې کوم دی د نرسنګ چې کوم دا پېښه ده پدې کې سره ترقی شروع شو مطلب د دې ځګنه چې د نرسنګ هغه خوشاله هغه ورځ چې کوم دی د نرسنګ کوم دا پروفیشنلیزم هغه هغه چې کوم دی هغه د دې ځګنه پته یې سره شروع شو په کوم ځګه کې په یونایټیډ سٹیټ کې نو پم سګوچ کې دا هم راځي دا یاد ساتي پدې کې چې کوم دی زموږ سره کوم خزي وي کوم چې زموږ سره کوم سیول وار بکه کم چې ترمګه خانه جنگي وتاوی داغه په دوران کې چې کمی خزي چې کمی کم نرسانه وغیرہ چې کمی هغه چې کم خدمات کم کړي ول کم د علاج چې کړو کم چې بیماران ول کم چې نه جوړ خلک ول داغه چې کم علاج کړو کنه نو هغه ته دا پته ولګیدل چې کم دا نرسنګ چې کم زموږ سره دا دغه تعلیم وغیرہ د دې اهمیت هغه احساس ورته شو او بیا زموږ چې شو هغه چې کم دی یو سوچ کو داغه د پادو چل کو اولنی کم زموږ سره چې نرسنګ ټریننګ سکول چې کم دی د هغه قیام او هغه خبر چې کم دا د 200 یو اهم کردار چي دی یو اهم پیسې چې کم هغه د 200 چې مطلب دوی تکل ریلایز شو چې او زموږ سره چې کم دی مطلب د نرسنګ چې کم دغه دا ډیر زیات خره او پروفیشنل چې کم دی الریډي په یونایټیډ سٹیټ کې چې دی ریپیډلی سٹارټ شو نو دوی چې مطلب دا زموږ سره نرسنګ چې کم دی په هیلث کیر کې دی او کروشل رول چې کم دی هغه ادا کوي زموږ سره مطلب د
نرسنگ چې کړي دی دا غي د نالج یو فارمل نرسنگ ایجوکیشن چې دا غي ډیر جته اهمیت دی دوی ته احساس شو چې کړه ته احساس شو دا غي احساس د کمی د پوره کېدو لپاره غوښتل کو په دغه اسپیټال کې چې دی اولنی نرسنگ سکول چې کوم دی هغه شروع کو او بیا شیل شو د دې نه علاوه هاسپټل بیګین سیټینګ اپ د نرسنگ سکول دټ اټریکټډ د وومن فرام د بوث ورکینګ کلاس اینڈ مډل کلاس بای بیک گراؤنڈ او دین لو چې کوم دغه نرسنگ سکول دوه شروع کو دغه قیام کو نو دغه چې کوم دی دغه د مهنت د پاغه چې کوم دی زم سره دوه قسمه کمی خځې جوې کم چې زم سره مهنت کشي طبقه والا خځې او کم چې زم سره چې کوم دی مډل کلاس والا کم خځې ناغو ټول چې دی هغه د طرف ته شوي اټریکټ شوي او غوته پته لګي چې ا واقع د نرسنگ چې دی مطلب د یو ښه فیلډ دی مطلب یو ښه دغه دی نو دا سول شو په 1920 سنچز کې چې دی خبرو هغه ارتقا او هغه دغه کم دی هغه پکې زم سره سٹارټ شو بیا چې کوم دی د فرسٹ پرمننٹ سکول اف د نرسنگ فاؤنڈڈ ان د یونائیٹڈ سٹیٹ واز د نرسنگ ٹریننگ سکول ایٹ د وومن ہاسپٹل فلاڈیلفیا وچ واز اسٹیبلش ان د 1872 پدې چې دا خبره کوي چې په 19 صدی کې کوم گو ګورو کوم چې زموږ سره یونائیٹڈ سٹیٹ دی پاغه کې زموږ سره اولنی کوم نرسنگ سکول چې کوم د مستقبل کم نوې سکول چې د نرسنگ د پاره هغه زمو سر چې دی هغه کم یو هغه زمو سره چې دی زمو سره په یونایټیډ سټیټ کې دغه شو هغه کچ کم زمو سره کم وومن هاسپټل او په فلاډیلفیا کې نو په وومن هاسپټل فلاډیلفیا کې کم دی زمو سره فرسٹ کم نرسنگ سکول چې کم دی هغه دغه شو د پرمننټلی چې کم دی هغه فاؤنڈڈ شو مطلب داغه هغه ارتقا وشو او هغه په کم ځای کې په فلاډیلفیا کې او هغه اسټابلیش کو په کم ټایم کې په 1872 کې چې دی هغه اسټابلیش دا یاد ساتے پم سی کیوز کی درازی ڈیورنگ دا سیکنڈ ہاف اف دا 20 سینچری دا نمبر اف دا گریجویشن پروگرام ان دا نرسنگ گرو ریپیڈلی چکل 1872 کی چیز زم سر دے اسٹیبلشمنٹ وشو دے وومن ہاسپٹل چ کمو فلاڈیلفیا پدی کی زم سر دا نرسنگ سکول چ دے زم سر دا غو شو نو دے نہ بعد زم سر چل شو پ 20 صدی کی کمو گو دا 20 دا شلمی صدی چ کم زم سر دویم حصہ چ کلا شروع کیدن دا غے پ منز منز کی زم سر کو دا نرسنگ کم گریجویٹس پروگرام چ کول دا غے پ دا غے پ اگے پروگرام کی زم سر پ زی سر چکم دے باغی کی اضافہ زم سر وشین مطلب دی خلق چ دی پ دی زین کی چلی ایڈمیشن وغیرہ شروع کول او ریپیڈلی چکم دے زم سر چل کو د نرسنگ اغا گریجویشن پروگرام چکم دے اغا زم سر سیوا شول مطلب اغا زم سر چ دے ډیر شول دا زم سر چکم دے دا د نرسنگ اغا فرسٹ دغه چکم دے اغا زم سر ولو چې دا ډیر امپورټنت او یو موست دغه زم سر نو تاسو لپاره په کار چې دا تاسو دا دغه د پاره چې دی دا یاد کړئ لاسٹ نمبر سلائیڈ چکم دے دا 1920 سینچری دا گریجویٹڈ نرسنگ پروگرام فوکسنگ آن دا کلینکل اسپیشلٹیز لیڈ ٹو بی بیسس فار دا ایکسپینشنز آف دا ایڈوانس پریکٹس آف دا نرسنگ بائی دا اینڈ آف دا 1960 دیر ور 1343 نرسنگ اسکول ود دا 164,545 نرسنگ اسٹوڈنٹ این رول اکارڈنگ ٹو دا نیشنل اسٹوڈنٹ نرسنگ ایسوسیشن این ایس این اے دے دا خبر کئی چی سنگ پر پریویس سلائیڈ کے منگوی چی مطلب پدی کی دا نرسنگ گریجویشن تعداد چی دیا گا زمون سر سیوا شو این مطلب دا آگے گریجویشن کلینیکل اسپیشلٹیز وغیرہ کی یا پر ہاسپٹل چکم دینا پاگے کے دوسروں کو توجہ ورکوا چزم سر کم نرسنگ گریجویٹس پروگرام وغیرہ چکم دی چپدی کے منگ سلو کو یو نو ایڈوانس پریکٹس چکم دیا آگا منگا داغا کو مطلب منگا پر نرسنگ ایڈوانس پریکٹس وغیرہ داپا کی اسٹارٹ کو یا داغے چکم دے بنیادوں نے منگا کیلو چسنگ بچ دے منگا پر نرسنگ چلے بنور منگا ایڈوانسمنٹ راول یا دا نرسنگ دا کم پریکٹس چکم دے دا بسنگ ایڈوانس کی نو تو وہ مطلب پا 1960 کی چکم دے زمون سرا کم دغه چې خو دې شو په 1960 کې زمو سره 1343 نرسنګ سکولونه چې کم دی هغه زمو سره په 1960 کې چې کم دی هغه جوړ شي ولو او په هغه 1343 دغه کې زمو سره 164,545 کم نرسنګ سټوډنټان چې کم دی هغه تی انرول شي ول او دا خبر چا کړی و اکارډینګ ټو دا نېشنل سټوډنټ نرسنګ ایسوسیشن کم چې زمو سره نېشنل نرسنګ سټو زمو سره چې کم دا نېشنل سټوډنټ نرسنګ ایسوسیشن دی دا هغه په بها باندې دا خبره کوي چې زمو سره دومره دومره کالجز ول په 1960 کې دا غنه دومره سټوډنټ چې کم دی هغه ګریجویټ شول یعنی مطلب دا چې نرسنګ چې کم دی دا هغه پروفیشن چې دی روز زم سره سکه دو خطر اپ تر روان دا زم سره سو فرست لیکچر او دا هیستوري اف دا نرسنګ